زمونږ بنیادی مقصد خدا و چې تیر الیکشن چې و هغه د دانده الیکشن و او دغه په وجه دا پی ډی ایم جوړ شو بیا آل پارټیز سامنے چې اپوزیشن پارټیز یو ټول دغه یو الاینس جوړ شو زمونږ بنیادی مقصد دا و چې د ملک د صحیح مانو کې منصفانه انتخابات وشي او د غریبانو باندې چې دا کم د مهنګای بوج دی او ډېر زیات تکلیف کې دی چې دینه دی مونږ داخله خلاص کو بهرحال حکومت داغه چې کوم ګرانی روستي و په دې کم سلو کال کې اټوله ملبده خورا شیفت شو هغه ته پته و چې هغه حکومت زین او پټرول قیمت بجای دینه چې زیاتول کم کو او هغه ټول ملبده خوراغله او بهرحال د دې حکومت نم زمونږه دا توقع ده چې دوی به د عوامو خیال ساتي دا ضروري نه چې هر یو شی هر یو بوج په عوام باندې چي دا شرفات دي په غوي باندې هغه شانته ټیکسونه نشته چې کم پکار دي او په کارخانه‌دارو باندې په دې سرمایدارو باندې هغه باندې هغه شانته ټیکسونه نه لګولې ټول زور غریبانان ته راغلي دا صحیح ده چې د پټرول عالمي قیمت ډېر اوچت شوی دی د پټرولیم او $120 تر رسیدلې خو د سره سره پکار دا و چې لږ عوامو ته هم څه هغه ورکړي ریلیف ورکړي سو د دوی د دوه وختو روټیک لچاغه شوی نو مونږ به عوامو سره ولاړ یو او عوامو ته تکلیف زمونږه تکلیف دی هغه سره مونږ هغه شانتي کو دی زمونږ په دې صوبه کې خاص کر غربت کې اضافه شو غریبانان لا تنگ شو ورسره د لوډ شیډینګ چې کم زور دی په دې صوبه کې په نورو کې کو سلور غنټه کېږي دلته 30 غنټه شل غنټه کېږي نو دا نه انصافي ده په کار چې په دې باندې دوی سوچ وکړي چې د دې لپاره څه طریقه وکړي او دا وزیران او دا چې سامرا سیکریټریان دی هغه د غوي د مراد کټ کی اول د دوی خپل هغه کوي داسې مثال قائم کی چې هغه د خلکو ته پته ولګي چې را دوی په دې کې په دې بوج کې برابر شریک دي او کو دوی دغه څنګه نه کوي نو بیا خو داغه خو نتیجه خنه روزي نو لہذا مونږ دا امید لرو چې آی ایم ایف ته تیر حکومت معاهده کړو هغه نه انحراف وکړو دوی واپس دي آی ایم ایف ته د دوی دا خیال چې آی ایم ایف ته راشي هغه نه پس صورتحال خشي موږ امید لرو چې صورتحال بخشي خدا نه خاصتنین بیا خو د دوی نهلي په دغه لحاظ سره نو زمونږ همدرده عوامو سره دي او عوامو د لپاره به مونږ هر قسم تاګو داو کو او هغه سره به هر قسم قرباني ورکو کې چې هغه ته لار واپس بحال شي هغه خو د ملک تباہ برباد کړ دغه خو شک نشته د زمونږ نوجوانان ګمراه کړل دا قوم هغه تقسیم کو او دا کم داغه بدقسمتانه چې هغه دروغ وای نه غم دا زموږ نوجوانان بازي پکې هغه رښتیا غړي دا شرفات دي پاغوي باندې هغه شانته ټیکسونه نشته چې کم پکار دي یو شی نه د ډېر شیزونه پروسي خو لږ وخت پکار دی چې دا موجوده حکومت ځان لږ پخپو باندې مضبوط شي او د صوبو کې صورتحال خشي نو موږ امید لرو چې دوی به د عوامو خدمت کوي او خاص کر د دې صوبې زمونږ چې کوم حقوق دي او کم زمونږ ضرورت دي چې هغه موږ ته هغه شانتي توجه راکړي